کم طرف ته بځې خبر نه یم چې راوستم لکما. رحمان بابا په کنده کې پروت دی، یو لاس دلته ایښی دی، یو لاس سر لاندې ایښی. چا وخوځولو چې څه کې؟ ویل خبر نه یم چې راوستم لکما، اوس مې کم طرف ته استوي چې درما. خبر نه یم چې راوستم لکما، اوس مې کم طرف ته استوي چې درما. لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي، لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي، اس جوړه لوړه نوي ور معلومه. پته نه لګي چې دلته کم ځای نه راوستما او دې ځای نه به مې کم ځای ته استوي. واوره نن ته دنیا پسې د سپي غوندې لیونې، دنیا پسې ته چې هره ګړی غم د سیموزر خورې، ته چې هره ګړی غم د سیموزر خورې، زه دې هره ګړی وینم چې خپل سر خورې. اور سپری دي محلونه، بلډینګونه، پلازې. اوس کابلای نه بارو ګوره پلازې دي، پلازې والا یو په جیل کې پروتو چې راوتو مال راغی نو د لارې را بېدې شونډې داسې شی هلته چلې چې ډېره ته مې جیل کې تېرې کړې. ما پلازو خو خلاص نه کړې. ته چې هره ګړی غم د سیمو زر خورې، زه دې هره ګړی وینم چې خپل سر خورې. عقوبت به د یو خنډ د سینې وځي، ته چې تل په هر یو خاخ باندې ثمر خورې. کچا تله د انصاف په لاس کې درکړه، کچا تله د انصاف په لاس کې درکړه، نو خپل خر او د بل اسبه برابر کړئ. تو نالت دی هم په داسې منصفۍ شه، تو نالت دی هم په داسې منصفۍ شه چې د حق ته باطل ورته گزر کړئ. بدخواهاو ته څوک نیک نصیحت نه کا، رحمان ستا په غم شریک دی که باور کړئ. که په قدر په قیمت بر له اسمانې، خود بینی مکړه د خاورو بندیوانې. کوم ځای ته بځې انجام هم څه دی؟ که په قدر په قیمت بر له اسمانې، خود بینی مکړه د خاورو بندیوانې. بیچاره عاجزه ورپسې تور تملا، که رستم غوندې د دهر پهلوانې. بیچاره عاجزه ورپسې تور تملا، بیچاره عاجزه ورپسې تور تملا، که رستم غوندې د دهر پهلوانې. کم زمان بمزغه مات ریز مریض پریوزی، سو بسور پا اس دا عمر تیز روانې. دا اجل پا نکارو بدی تاراج کا، که دا درستی دنیا راج کا وی سلطانې. خدایم بیڑا غر کا کس عقل در کشتا کنشتا، خدای دی دا آغا چا کوروان کی جدا پاکستانی جوڑو. دا ورطا معلوم نو، دا خلق ورطا پتا نو، دوی خود سپو غندی پا تیکا نو پیخ، پیشو ترغی پوری شیخای چې په موږ نه پیخا. پیشو دا ته ورته لږه مخه نن په موږ پیخ شو. ته پیښ شو خبره دا د امینه وې کڅه وې آرام کې نه، آرام کې نه. امینه ګان راونی سي د خپل علاقې او پیګان راونی سي چې تعالی چې څومره فند له د ټول رو باسه ته زما په وټ نمبر کړی. ٹھیک ہے، ایک قرارداد پاس کر DST ایک قرارداد پاس کر چې د کوم علاقې منبر صوبایي او قومي شوی د شپې ورشي د دې مړی نه ونیسي، ورته کوم فند چې تا ته میلاو دی دا زمونږ کوڅې وګوره، زمونږ سړکونه وګوره، زمونږ د اوبو بندوبست وګوره. हमको तो मुयसर नहीं मिट्टी का दिया भी और गर पीर का बिजली व चिरागों से है रोशन. زدی په ګرمای کې پکې لاندې نشم کېناسته د بدلې و بچو بل څه در سره نشته. بجلی ګران، سرګیز ګران، ډیزل ګران، یعنی غریب سړی به پر شکه کې نشي سره دی. اور میرے دمات شو تاسو کوم دي خلکو نه ګټه تر کېږي. غریب سړی پر شکه کې نشي سره دی، په بس کې بم نشي سره دی. ډیزل ګران، پټرول ګران، چینی ګران، اوړه ګران، تیل ګران، پلانې ګران. اوسکه د دوی بنگلې مفت، کچن مفت، گاډ مفت، بجلی مفت، سوی گیس مفت،
ټلیفون مفت، هر څه مفت، هر یو شی په یو پیسه، چاقو رومال په یو پیسه، هغه مداري بله ګرځېده، هر شی د دې مفت. زما هر شی په پیسو، ګنډېری نشم خولې ته کولی، الله دې د چرګو مرض پې راولي. 15 روپۍ کیلو ګنډېری دی، ماشوم دی چې بیمار شي او هن استاد ته دکان ته ورولي، هن استاد هن استاد ته چې ورولي اب داسې بڑا سخت ډیفیکټ ډریپ ورته ولګوي، نو د 200 روپو ډریپ ورته ولګوي، پکې پلانې استنې واچوي، د 500 روپو پکې استنې واچوي، اوس ته د 500 روپو د ورځې مزدورې او هن استاد درته د 2000 روپو ډریپ ولګول، دا به کم ځای نه راوړي. زه وایم چې والله العظیم دا ډول د دیوبند اشعار وي، دیوبند به مونږ پیدا کړو. ورشئ په دیوبند کې د شیخ الهند کور وګورئ، د مولانا مدني کور وګورئ، نن وګورئ ستا د پېښور شادي حالونه د لویو پښتنو، مونږ پښتانه هغه پکې په شادي حالونو کې نکلي، سړی سره په یو میز روټۍ خوري که نه، چې زما ښځه زه ځان ته پښتون ویم او زما ښځه پردي سړي سره په میز روټۍ وخوري، زما په دغه ښځه د ټول پاکستان خره واچو. دا نن داسې د اوس ملک شو، کومه جمع کې چې در سره هغه سړی ولاړي چې ښځه په شفي مارکېټ او په کوچي بازار کې شاپینګونه کوي پردو سړو سره، وایي په ایمان دې بازار کې ایکې پاره ایکې پاره د مازدیګر ټایم کې تاسو ګورئ یو دکاندار ورته چرته ویلي چې جا پھوسی اگے لنگ وہی پھوسی تیری ماں سی، میں تو آج 14 سال دیا میں پھوسی ہو گئی ہیں تو پھسکری بھی کرنا ټول عورت د خدای د عظیم د پاکستان حکومتا کدی په زړه کې دا نه چې د پاکستان ښځې به په کورونو کې بندوم، الله دې د ضیاءالحق غوندې په اسمان کې ټوکړې کا. د پاکستان ښځې دومره لرې لاړې، آسان چل دی. یو ښځه که د معتبر نه دی د غریب خیر دی، د کابلۍ په دې ګیټ کې سر لاندې او پېپا ځوړندومه او اعلان کوم چې کومه ښځه بار راووته دا بې حالي، کرانه ښځه راووته ګیره مې کله خو پوهېدي چې په دبلدین اورېدلې یم، میړی دبلدین دی، زمونږ بالا ماڼۍ کې دومره سپینه ګیره ده او ورسره جولیس راني نظام ملګرو ته هم چې دې دلته استه وګورو، خدای دې بېړه ته دا ګیره تباه کړي. دوی نه خو د سپي لکۍ ښې دي چې دا مونږ ګیرې کړي، د سپي لکۍ څوک چې بربنډې ښځې ځان سره ګرځوي دا خنزیر د ګیرې نه د سپي لکۍ ښه نه، دا ستا د ملک اسلام دی او دا ستا د ملک دین دی. بیا 1400 کاله وشو چې د اسمان نه په 23 کاله کې کوم قانون راغلی دی، هغه قانون په جوماتونو کې دوړې ووالو، خاورو لاندې پروت دی او د لاډ میکالې قانون په عدالتونو کې د شیشو په المارو کې پراته دي که نه دي. قرآن هم سلا ساتلی دی، ښار کې چې ملا یو څلور ملواڼې راغلی دي، څه چل دی ختم شریف کړی دي، نه ملواڼې ورشي 2 روپۍ ورکړي او ملا له یو ورځې 100 روپو لوټ ورکړو په اګیره کې، نو تقریر وکړو یا الله ته واړه جنت ته ور یو لوټ ته فلګو نو خدای دې مالي ورنیږ مات که چې اته واړه جنت ته دې دلته ورکړه مونږ به کم خوازو. کله دې کې دا کلمه دا مریان ما سره په سټیج ناستي چې ستاسو دې مړو ته ودرېږي دوی نیت تړي د جنازې بیا اودسه یې کوي او ما هم ورته ویلي دي د کابل یو مولا و مدرسې ته تلمه ما ته ویل خبره وره ما ناوخته دی مدرسې نه خبره وره چې رانږدې شومه ما ورکشه تا سره زه خبر نه کوم ویل ولې ما د اجرا جنازه دې کړې ده ویل ما څنګه کړې ده ته خبرې ویل چې ما ویل چې یو منبوس په اروا د دې دوس الله اکبر تاسو خیال دی چې ستا په کور کې د مریان یو سپاره وایي په 2 روپۍ د خپل مړي څه تندر واړي دي چې ستا مړي پسې سپاره بکړي. عزیزانو
بنیادی او ټکی دی چې کوم خدای چې روس د طالب په لاس ټوکړي ټوکړي کولی شي، هغه خدای چې د بدر جنگ ته 15,000 ملایکې نازلولی شي او ابو جهل پکې مکولی شي، هغه خدای هغه د بدر ملایکې امریکې ته هم لېږلی شي او بش پکې مکولی شي. نن امریکا په ټوله دنیا د خدای دعوه کوي. عراق ښه ښځه تختولې ده د امریکې نه، ښه ښځه یې تختولې ده. خو د پټرولو خبره ده، دا کابل په ځمکه په پیمنار کې د صحابه روس بمباري کړې وه، تماشه مو کړه. امریکې په هغې صحابه او په خاندان رسول به بمباري کوي. لغوندې سړیتوب زده کوي، انسانیت زده کوي، څه شرافت ځان کې پیدا کوي. خدای قرآن ته وګورئ، د کابل غوندې حال به در باندې جوړ شي. پرون د کابل ښار د راکټو باران وکړي، 1400 کسان پرون پکې مړه دي او په زرګونو پکې زخمیان. هغه بلا چې کومه ستا د ملک نه تلې وه، هغه واپس بیا ستا ملک ته را روانه. او دا لوبې در کې څوک کوي؟ پاکستان حکومت ته خدای په خبر ګورون کی دا لوبې پکې کوي څوک؟ اولی دې خلقو ته وسلې ورکولې روسي پیوالو، اوس هغه ایجنټانو ته وسلې ورکوي، په خپلو کې اچولې دي. نتیجه به څه راوځي؟ نتیجه به دا راوځي چې افغان مهاجرې په خپلو کې په جنګ کړي دي، امریکا به پرې راشي، خپل اډه به پکې جوړه کړي. هغه تیاره ده چې روس کې کوم ملکونه آزاد شوي دي، دې سره ایټم بم دی. اسې نه چې پاکستان او دا آزاد ملکونه سره یو شي او ما ته بلاک جوړ نشي، بلاک. نو امریکا په دې رنګ د کابل عوام تباہ کوي او داسې اډه به په کابل کې جوړه کړي لکه په کویت کې چې جوړه کړه. کویت په عراق اوالو او عراق بیا دوالو او په دې چلې د کویت کویان قبضه کړه. په کم چلې د سعودي عرب کوی د تیلو چې دی هغه قبضه کړه. فی الحال د امریکې فوج د سعودي عرب په کویو باندې پروت دی. پاکستانی د ګوګو بچي والله که په خبره پوهېږي دا د ګوګو زامن، دا د سټمارې زامن دي، په دغه پوهېږي چې په دې وروسته سومبۍ کې جنډې ټومبلي دي شنې او ټر داسې په سایکل منډه کې، ټر داسې په سایکل منډه. اوس مې دلته بار یو سایکل ولیدو، په هغې بورډ یې سم جوړ کړی دی او په بورډ د نواز شریف تصویر جوړ کړی دی چې دا هر چا دی در کې دا سایکل که نه نو ښکار یې نه راته چې اوس دې دا خله خله ووامن که نواز شریف دې څه خدای ته ګورئ، څه عقل وکئ، څه سړیتوب زده کوي. شیعګانو ته ویم چې دا مه کوئ چې نه وایي بلوا غیرت پیدا کا. امام حسین په 100 کسانو باندې د کربلا کې هاي نه دي کړي، بلکې د یزید په کونه ډنډې منډې دي. یزید لاړو، نہ یزید کا وہ ستم رہا نہ زیاد کی وہ جفا رہی، نہ یزید کا وہ ستم رہا نہ زیاد کی وہ جفا رہی، گر رہا تو نام حسین کا جسے یاد کرتی ہے کربلا. آغا حسین پسی بجارم والے کم حسین نہ چی اللہ سیدہ شباب اہل جنہ مقام ورکو، زبا پا آغا بی بی فاطمی پسے جارم والے چاچا غیلا خاتون جنت مقام ورکو. خوشحالی پکار دا کہ جرا پکار دا؟ ان اللہ حرم علی الارض اجساد الانبیاء والشہداء، اللہ پسمکی حرام کری دی چې د پیغمبر او د شهید بدن ته بسنوي ثابت بپروتی. په قیامت کې چې شهید د ځمکې نه راپاسي نو دغه به وینه او جامې به داسې خوشبویي کوي چې ټول معاشر به معطر کړي. بیا بله یو خبره پر ورولۍ کوو که نه، اوس خو زمونږ ورسره نکاح هم تړلی دی. من تنشدمت منشدی من تنشدمت جاشدی تا کس نگوید بعد ازی من دیگرم تو دیگری. بله یو خبره کوو، زه چې تاسو ته وایم چې لمونځ فرض دی، زه په خپله لمونځ کوم که نه؟
زه چې تاسو ته چې حج فرض دی زه په خپل حج کوم کنه کوم زه چې تاسو ته چې روزه فرض ده زه روزه نیسم کنه زه چې تاسو ته چې زکات فرض دی زه زکات ورکوم کنه ورکوم چې پیسې را سره وي ٹھیک ده اوس موږ خدای فضل د ټول ورشي دي پیسې ور سره دي نو زه زکات ورکوم کنه ورکوم ٹھیک ده نو چې زه تاسو ته چې من بقا او ابقا او تباکا علی حسین وجبت له الجنه نو دی کې دا مالدار او دا مولیان ولی کمیس نو باسي په دې مسله به ما پوهوي په دې مسله به ما پوهوي ولی نو دا سني دایس کدمره دمري کداچی او بیا به خبر او کنه ماندای لو څه کوي خدای بندګا د ملک نه او د قوم نن څه جوړ کړی داسې بے ډبا ملک شو چې په یو خبره نه پوي نارو محترم اوریدونکو د حضرت العلامه مولانا محمد امیر بجلی سے دا 751 نمبر کې صدق شو چې پرې کې د کوټې د سره کاټوا دا په خبر خان کې بیرون ته کې اشرف روډ شریف فتح خان ناصر خان کې صدق کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاويږي ټلیفون نمبر دی 2529 عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی مگن گن کوي کنه ما ورکشي ضرور کی گئی تماشې له هونه راغلی نو بایسکوپ لراغلی ولاړی ولاړ به کنا سیناز به کتم وره نو بمباری و در باندې د پاس نه وکړ انت خطر دا پاس بوجای نه ګورل حالات خنه دي دا بوجای کشمیر کې ولګوي نو له ملګوي انت مونږه د خپل ژوند په تلی کې خیر الله دې وکړي چې د حسین مرګ ماته نصیب شي الله دې وکړي چې د حسن مرګ ماته نصیب شي زموږ حفاظت وکوي حفاظت د اسلام وکړي او دویم نمبر حفاظت د ملک بیا ټته گئی قسم په خدای ځان تمرا غواړم او دا کونټای مې درته ساتلې کړه ته نه کوي ګوره عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی ہم اپنے کنویں یار کا کعبہ بناویں گے بیت الصنم کو چھوڑ کر کعبے کو جاویں گے بیت الصنم کو چھوڑ کر کعبے کو جاویں گے وہاں بھی وہ صنم ہے تو کیا منہ دکھاویں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا ہے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا ہے صدر محترم او زما محترم و مشران او کشران پښتو کې خبرې کو او خدای ته وګورئ چې لګي په غور واوري لګي په غور واوري اوس به یو مرګري ته وي چې 3.5 کاله د رحمان بابا وشو 3.5 کاله 3.5 کاله مخکې ولیکن 3.5 کاله مخکې رحمان بابا ویلي دي کینا کنه یار خلد ټپش خدایم دی خو باسه سبلای دی قوم لته جلسه کې خدای دې ورکه چې ورکه تاسو بنی آدم او دا احساس در کې نشته چې دې څو غلو خوري نو یو واسکټ والا کې جته دې کړیا کا بار نو اگے بیٹھے وای چپ شي کنه ماته ګوري ماته کې نه تاسو ټول دا ولار دا ولا ټول کې نه دا ولا ټول کې نه جامې ګنده کوي کور مران نه بدل دی کوي بیا کې نه ټول کې نه بيزو کیا کې نه Jadi
عزیزانو معافی غواړم زه په بیمار ځان باندې درته راغلی ما، نو خدای ته وګورئ لږ زما لاج وساتئ، لږ په آرام کښېنئ او دا خبرې په غور واورئ. اوس په دې سرک راتلم، ما نه مخکې مولانا صاحب د امام حسین تاریخ درته بیان. امام حسین ته ګوره او موږ ته ګوره، بی بی زینب ته ګوره او پاکستانی ګلمجمو ته ګوره. دا ته د کومې ښځې خبره کوې؟ بیا بی بی فاطمې ته ګوره او موږ ته ګوره. بی بی فاطمه وفات کیږي او سلګۍ وهي او وصیت کوي چې زما جنازه د ورځې اوچته نه کوي، د ورځې زما جنازه اوچته نه کوي، زما جنازه به د شپې اوچتوي چې زما د کفن ټوټم پردی سړی ونه ګوري. زه درته تاریخونه نه بیانوم، خپل کردارونه درته بیانوم. نن پخوا ګیرو ګیرخریلي په نالتو، په موټر سایکل به 3 منه بوجای سواره کړې وه. اوس دومره ګیره، زه خو بالا منه کې ناست یم، په ما تېرېږي که نه، دومره ګیره، دومره سپین پټکې او وروسته ورپسې ده که نه پولیس والا واورئ ډبل سواري منع کړې ده. چا چې ښځه ځان پسې کېنوړي دام ډبل سواري ده. دا بوجۍ تی کوزوئ او نه هغې تاڼې ته بوځئ چې سم خوښه دا کوئ. بیا تاسو خبر خیال راغی؟ نن د بی بی فاطمې او د بی بی زینب نوم اغستل او دې قوم ته د بی بی فاطمې واده چې هو، نو د بی بی فاطمې کور والاو په کوچی بازار او په آرمی سټیډیم او په شفی مارکیټ کې 2 میاشتې مخکې شاپینګونه ولا کړي. د بی بی فاطمې جوړه څنګه ده؟ د واده جوړه د خطر جامې وې او د ببرې شړۍ د چیلو د ویښتو نه جوړه شوې شړۍ دای بنارسای وه. په پلار واچوله او حضرت علی ته ایجاب او قبول وکړو او جنکۍ ورسره کړې او د حضرت علی کور ته یې واستوله. دا د بی بی فاطمې واده شو. اوشکیو ستاسو د اسلام په دې 10 ورځو کې رایاد شي، 10 ورځو کې بی بی فاطمه رایاد شي، زما اسلام او بی بی عائشه په دې 10 ورځو کې رایاد شي. نو په ټول کال کې به 10 ورځې د انسان بچي او په ټول کال به د انسان بچي. وای ټول لاس اوچت کوي چې د چا ښځې شته، نه چې د چا ښځې نشته همنه لاس مه اوچتوئ. چې د چا ښځې شته لاس اوچت کوي، اٹھاوئ اوچت که لاس تیری رننگ تیرا کئی کلمہ چې مونږه به ښځې د کور نه بار نه پرېږدو، زمونږ ښځې به بې پردې بار نه وځي، بغیر د ضرورت نه اسپتال شو یا مریض شو یا مړی شو یا ژوندی شو. دې نه سوا شاپنګ هالونو ته به زمونږ ښځې نه ځي. که مونږ د بی بی فاطمې ایمان غواړو او مونږ د بی بی عائشه ایمان غواړو او مونږ د بی بی خدیجه الکبرى ایمان غواړو. ښځې بند کوي. قسم په خدای دی چې ټول پاکستان د الله د قهر په لپیټ کې دی، ټول پاکستان د الله د قهر په لپیټ کې دی. نن دی که سبا دی که الله په ایران کې د زلزلې په یو ګړچ او 1000 کسان مړه کولی شي، نو د زلزلې په یو جړک او 1 کروڑه کسان هم په پاکستان کې مړه کولی شي. کولی شي که نه شي کولی؟ خایې درته راورځ الله پروت کټ کې دا چلو شي. زلزله دکانداران دکان نه راټول کړي، په سړک ودرېږي. په سړک به ته خلاص شي د ګډې زویه، په سړک به خلاص شي. دا 5000 باندې دا 15 لکه بلډینګ ولاړ دی، دم دې نه به یو خط راځي ټک او مردار به پروت دی. په سړک به خلاص شي.